د واک ټلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه، وخت مو بخیر. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ملا امیر خان متقي ویلي اوس د دې وخت را رسېدلی چې نړیوال حکومت په رسمیت وپیژني، ځکه د په وینا د رسمیت پیژندلو لپاره یې ټول شرطونه پوره کړي. متقي وایي له نړیوالو په تیره له ګاونډیو سره ښه اړیکې او په هغو هیوادونو کې چې ډیری افغانان کډوال میشت دي د دوی سفارتونه فعال شوي دي. میدان وردګ ولایت کې خلک په بشري مرستو کې د شفافیت غوښتنه کوي. دوی وایي د مرستو په ویش کې اړیکې پالل کیږي. ځایي چارواکي بیا وایي چې دوی په خپلو مرستو کې بشپړ شفافیت په پام کې نیسي، خو یو شمېر مرستندویه بنسټونه دې برخې ته زیاته پاملرنه نه کوي. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت د ملي تدارکاتو کمیسیون په نوبتي غونډه کې د 2 میلیارډ او 480 میلیونه افغانیو په ارزښت بېلابېلې پروژې منظور کړې چې په کابل، هرات، فراه، ننګرهار، کندهار او لغمان ولایتونو کې به پلي شي. له هیواده بهر د پاکستان په جنوب لویدیځ کې بمي چاودنې 9 پولیس وژلي او 14 نور ټپیان دي. چاودنه د بلوچستان ایالت په مرکز کوټه کې هغه مهال رامنځته شوې چې پولیس له سیبې میلې چې یوه کلنۍ کلتوري میله ده بیرته مرکز کوټې ته ستنېدل. سپورټي خبر دا چې په میدان وردګ ولایت کې د 15 ولایتونو د لوبغاړو ترمنځ د تکواندو ملي فدراسیون لپاره د غوراوي سیالۍ پیل شوې. دغه سیالۍ به 2 ورځې دوام وکړي او په پایله کې به 10 غوره لوبغاړي د هیواد په کچه د تکواندو ملي ټیم لپاره وټاکل شي. قدرمنو لیدونکو، تر بیا ښه وخت.